بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو غراب غریبای ژوند لري فدې کې زمونږ غا سیټ اپ مار واخره یو ځای کله بل ځای نو هغه ممکن نه وی چې هغه شان وشي ډیرو بخې په منځ کې هغه موبایل وګرځي دغه د وجه هغه لایو کټ ولا هغه پیغام زه بیا هم دا اول سره لګ ریپیټ کوم زکام چې هغه خبره باید ټول په یو ځای په یو ویډیو پیغام کې راشي ټول ته سلام وایم محترم د جرګې پاک لمه خبره کوله چې دا جرګه یوازې د یو تحریک جرګه نه و دا د تنظیم جرګه نه ده دا د ټولو پښتنو شریکه جرګه ده او ټول پښتانه په شریکه دې ته روان وو دا د ټولو ګوندونو مشران دې ته روان وو دې ته د ټولو سیمو چې څومره هم سیمې دي د ټولو سیمو مشران روان وو چې څومره هم پروفیشن دي موږ باسیت کام دلته د یو یو جنگ سره د یو بدامنۍ سره د یو ترهاګرۍ سره د یو بدمشۍ سره مخ یو د دې ټولو شریکه جرګه وه دا د یو تنظیم خو نه وه دا د پی ټی ایم خو نه وه دا خو د ټولو شریکه وه ما اول هم په دې باندې تفصیلي خبره وکړله خو البته هغه ریکارډ نه شوله بیا یوازې هغه ریپیټ کوم چې د دې دپاره موږ لاړلو ټولو ته مو دعوتونه ورکړل چې څومره هم د دغې کام مشران وو څومره هم بااثر شخصیات وو علما وو د دغې وطن څومره سماجي تنظیمونه وو د هغو مشرانو ته تر سټوډنټ تنظیمونو پره یا چې څومره یونینې وې د مختلفو پیسو یا چې څومره هم ګوندونه وو موږ شپه ورځ یوه کړله یوازې په یو نیت موږ یو نښته د پی ټی ایم بیرغ به مونږ راسره وړلو چې خیر دی موږ په بیرغونو نه موږ په خپلو ولسونو په اتحاد دا خاوره کې ښه ژوند برابرولی شو موږ په هر څه تیر شولو چې هر څه دې وي موږ به هر څه وکوښ چې د خپل ملت مو راټول شي که په ټولو خبرو نه راټولېږو یو دوه پنځه خبرې خو به داسې وي چې هغه د دغې ځپلې د دغې وهلې د دغې لوټلې ملت په خیر وي دا هغو باندې که اتحاد جوړېږي هم چې هغو ته متحد شو یو خواري وشوله او په دې خواري کې یوازې موږ خواري نه ده کړې د هرې سیمې خلکو ټایم استلی وو مشرانو یې ټایم استلی وو ډېر په مشکله یې پروګرامونه کړي وو راغلي وو مشران راغلي وو د ډېرو زیاتو سیمو کې چې موږ پروګرامونه کول هغه تاسو به لیدلي وي یعنی د هر ځای د هغې علایي د شانګلې د غرونو نه راواخله د پښتون وطن تر هرې سیمې پورې ما سوا یو دوه درې ځایونه پاتې شول نورو ټولو ځایونو ته موږ لاړلو یو ډېره لویه خواري ځوانانو د کام ټولو مشرانو موږ ټولو وکړله چې یو بل سره خبر کړو راټول شو په دې خاوره د امن او د ښه ژوند دپاره یو څه ترتیب جوړ کړو اوس چې ورځې نږدې شولې او د هغې د انتظاماتو دپاره هغې د خدماتو دپاره موږ خالي دومره خدمات کړي دي چې خلک او مشران هغه راوغواړو موږ دومره خدمات کړي دي چې ټینټونه ورته ولګوو اوبو چای ورته بندوبست وکړو دا ملت دا کام ټول په شریکه راشي د دوی مشران راشي او په یو ځای د پرېکړې مو یو ترتیب جوړ کړو نه څه پکې مخصوص ایجنډا وه نه څه پکې مخصوص ایجنډا وه د ټولو یو ترتیب وو په شریکه هغه مو سره سیټ کړو اوس چې د خدمت دپاره اوس چې د خدمت دپاره دلته خیمې ولګېدلې نو پرون د خیبر پښتونخوا پولیس راغی د شپې په درې بجې باندې په هغو برید وکړ هغه ځوانان چې ټوله ورځ ستړي وو مزدوري یې کړې وې ترتیب یې سیټ کولو په هغو یې برید وکړلو هغه باندې یې فایرنګونه کول له هغه نه یې ټنټونه یې اوړل نن بیا راغلل او دلته یې هغه ټنټونه هم وسېدل بیا د خیبر پښتونخوا پولیس تقریبا په هر ځای کې دا د پی ټی ایم په ځوانانو کریک ډاون شروع کړ نیول یې شروع کړل نه څه جلسه وه نه څه شی وه کامه وه پښتنو د الله په ذات قسم ستاسو د اتحاد نه علاوه بل هیڅ ګناه د پی ټی ایم ملګري چې نن هر ځای دوی نصیب بل یې نه وو یوازې ستاسو اتحاد اتفاق ستاسو د ښه ژوند دپاره او موږ قرباني دي ورکوي او موږ پوهېږو چې نن ټول کام په دې خفه ده یوازې موږ نه او خواري هم ټولو کړې ده په شریکه مو کړې ده د خیبر پښتونخوا پولیس هغه پولیس چې تل به هم په دوی سخته راغله پښتانه به په غیرت ورسره ودرېدل خو د پښتنو وهلو ته چې کله دښمن روان شوی دی دا هغه ته ویلي چې ته قلا راته کښېنه دا کار زه کوم هغه دوی کړی دی پښتنو وهل لوټل په کوم لاسونو باندې تا تیږې پیویشتلې چې نن په ویډیو کې تاسو راغلي
تا ټوپک نیولی دی فایرنګونه پکې سټریټ فارورډ یعنی دا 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 ستا غیرت دی چې پتش لاس اړي ولاړ دی پاغه ور ټوپه چې طاهر داوړ یې درنوړ هغه ورستا ټوپک چلته وو ستا دا غیرت دغه لاسونه دی بیچارته وو خو هلته دا د دغې ادارونه دېږې نه یېرېدلي او نن د دا یېره نه وه چې هغه خو تش لاس دي په تش لاس باندې په یو مظلوم باندې په یو کمزوري باندې او په یو بېوسه باندې لاس اوچتوله او بیا هم د یو تنخوا دپاره د خپلو پښتنو د تباهۍ او بربادۍ د جوړولو دپاره ته وروانې پښتون وطن یو جرګه کوله چې راټول شي تا یعنی تا خپل ځان دې ته ساتلی وو چې زه به بیا هغه ړنګوم په هغه به تنخوا اخلې زه یقین لرم ستاسو ستا مورجانه به یوه پښتنه وي زما هم د هر پښتون هره پښتنه مور ماته د خپلې مور حیثیت لري که هغه ته دې هم دا وویل چې دا نن د ډوډۍ خوړلې ده په هغه تنخواه شوې ده چې پښتانه د خپل وطن د امن دپاره او د جبر د ظلم د لرې کولو دپاره راټولېدل ما هغه په کاڼي ویشتل په هغه مې درته ګټلي دي هغه درکوم ته یقین ومنه زما دومره یقین دی چې هغه مور به ستا د دې تنخواه یو ډوډۍ ونه خوري دا دومره یعنې تا څوک ویشتل هغه خیمه ته د اور ورکولو چې کوم ته د چارسدې هغه بابا را روان وو چې په یو ورځ یې ټوله فیملی شپاړس کسان ماشومان خوندې مندې دا ټول شهیدان شوي دا ته خو د شاسن خیل د شهیدانو بچیان روان وو دا ته خو د قبایلي سیمو د زرګونو مشرانو د زرګونو مشرانو د شهیدانو کورنۍ را روانې وي دا ته خو د سوات نه واخله تر چمنه پورې تر کویټه پر هغه ځپلی ولس هغه ټکېدلی ولس هغه لوټلی او هر وار د یو بې شرمې سره د بې عزتۍ سره مخامخ کړی شوی ولس سره روان وو تا تا ټینټ نه دی سوځېدلی تا د دغې ملت یعنی دا ټینټ زموږ دپاره د ټول ملت د کپړې حیثیت لرلو تا هغه ته اور ورکولو پښتانه په ډېر وخت پس پښتانه په ډېر وخت پس دلته د راټولېدلو دپاره د اتحاد جوړولو دپاره یو هڅه کوله هغه ستا ذاتي ورته هیڅ مسله نه وه زه چیرې درکوم ته ماته یو د خیبر پښتونخوا پولیس افسر یا پولیس والا دا وایي چې ماته ځنې دا تکلیف تا ته ذاتي هیڅ تکلیف نه وه زه پوهېږم پنجابي بادار د پښتنو اتحاد نه غوښته چې هغه خلکو چې ټول عمر یې په پښتنو ظلم جبر کړی دی او جنګونه یې ورته راوړي دي هغو دلته امن نه غوښتلو تا د هغې دپاره دا کار وکړو هغه خلک چې ټول عمر یې ته وژلی یې تا نن د هغه دپاره دا کار کول عوام د تنخوا او د پیسو دپاره موږ یوازې دا وایو دا زه پوهېږم زما په دې خبرو به په تا کې کوم غیرت او ننګ راشي نن هم موږ نه دي اورېدی چې چا استعفا ورکړې ده چې زه به نه کوم نن هم په ټول خیبر پښتونخوا کې ورسره باوجود د دې چې تاسو ولیدل چې ټول پښتانه ولسونه په دې حرکت خفه نه زړونه یې ودردېدل ستاسو په دې عمل باندې دومره زړونه ودردېدل چې ته سوچ نشې کولی تر دې حده پورې ودردېدل چې ما لیدل چې کوم ګوندونه په حکومتونو کې لیږي خپل ورکر یې په مخالفت کې خپله پارټو ته ور ولاړ و دومره زړه دردېدلی په دې دا د پښتون وطن تا د دردېدلي زړونه چې وکتل پېږي پس دې هم د پښتون وطن په هر ځای کې نن د تحریک په ملګرو چاپې شروع کړي دي اوس یې هم نسې موږ به جرګه وکړو نه دا مسله خو دا هم چې تا هم ځان ثابت کړه چې ته د پښتون وطن د سره هېڅ تعلق نه لرې د بل وطن د خلکو د پښتون د دښمن دپاره همېشه تل کار کوي ټیک ته ده یو تنخوا ده په دې جوړوه موږ هسې هم داسې نه ده چې ته څه نه ووایې بیا موږ څه داسې په امن وو هره ورځ موږ ته خپل هم هغه مخامخ ولاړ وي هره ورځ موږ روډونه ول بند وي هره ورځ موږ نیول کېږو هم موږ ټارچرونه خوړلي دي ډېر زیات مو خوړلي دي لږ نه موږ دغه وطن یوه نه ده چې تا خیمې سوي دي بله ورځ یې د دغې وطن تر ځناورو پر ورونه ورکړي وي هغه سرې غوښې پرتې وې او هغه ځناور ژوندي وو شاته به د دوی غوښې پرتې وې موږ دا لیدلي دي دا وطن اتیا زره شهیدان ورکړي دي دغې وطن دوه لکه نه باندې کورونه ړنګ شوي دي چې ریکارډ یې اوس هم اندر ریکارډ ټول یې ډیټیلس موجود دي د دغې وطن شپږ دېرش بازارونه نړېدلي دي د دغې وطن په زرګونو خلک ورک دي د دغې وطن یو ښار او یو کلی نه دی پاتې چې هغه وینې نه تویې
سایا او خیمه به مونږ ته څه تکلیف راکړي، جرګه خو به بیا هم وشي، جرګه به بیا هم وشي، خو کم سه کم تا د پښتون وطن په اوږده تاریخ کې خپل نام په یو تور داغ ولیکلو. نن هم د یو بل چا په امر باندې لګیا یې. زه بیا هم وایم چې دا به کېږي ولسونو ته وایم، ډاډا اوسه چې د ننګ او غیرت د خپلې خاورې باندې د دېږي اتحاد راتلونکي ته هیڅ خفه نه شئ، تر څو چې په دې وجود کې وینه غړېږي. پنجابی بدار د دنیا د امریکې چین نه راواخلی، دېږي ملک باغدار او بیا دلته د مزدور چې کوم دی چې په 15000 روپۍ کار ورته کوي، دا ټول چې څومره پراکسي سیسټمونه دي، دا ټول دغته بیا هم وایم وچ په چیلنج جرګه درنه کوو. والله چې دا سارونه مو هم لاړ شي، په دې وجود کې چې یو ځل وینه غړېږي، جرګه به کېږي، جرګه به کوو، سرونه ورکوو، خو د خپل وطن اتحاد اتفاق د خپل وطن خاوره چاته نه پرېږدو. دا به مونږ بیا هم وکړو او دومره مشکله نه ده، سخت ورځې راځي په خلکو باندې، دا هېڅ کیسه نه ده. دا دا مونږ تېرولی شو، مونږ ډېرې سختې ورځې تېرې کړې دي. مونږ یعنی د خړکمر حالات به هم درته یاد وي چې بېخي په ټول پی ټی ایم باندې دومره سخت کریک ډاون وویشتل وهله شي شروع، مونږ هغه تېر کړي دي. مونږ هغه کتخانې هم زمونږ ملګرو تېرې کړلې چې په کرنټونو او پسپو خوړلو باندې تمامېدلې. مونږ نه یو پرشا شوي، مونږ پرشا کولو والا خلک نه یو. که ستا دغه خیال وي چې یو خیمه او ستا دغه فایرنګونه به پرشا کړي، نو شپږ اووه کاله ریکارډ وګوره، ګولۍ په سرونو تېرې شوي دي، وتلې دي، خو دلته سرونه ټیټ شوي نه دي. تحریک ملګری چاته سر نه ټیټوي، په دې دا خبر وای. خو دومره دا هم چې تاسو د کام مخ ته تاسو ښه ټیک ټاک ودرېدلې، او هغه ځوانان پولیس کې چې هغه لږ پښتو غیرت لري، هغو ته دومره وایو تر نن ورځې پورې ما دا خبره نه کړې چې کم سه کم د یو داسې درې نوکرې نه چې هغه د پښتون وطن د تباهۍ او بربادۍ دپاره ولاړه وي، یو ریډۍ چلول ډېره عزتمنه ده. یو ریډۍ او مزدوري کول څه دي؟ دا ډېره عزتمنه طریقه ده. کم سه کم په خپل لاسونو خو یو رزق درته ګټي، د پښتنو په وینو خو خوی نه ګټي. نو دغه ار دوی ته او خپلو ملګرو ته وایو که بله ورځ راځې او دلته صرف سلفیانو ورځو ته هېڅ ضرورت نشته دی. نن ورځ ده چې څومره هم ملګري چرته وي، هېڅ دې ته انتظار مه کوئ چې ټولی ټولی به راځئ، ګډ ګډ به راځئ. نه، څوک چې چارته هم دي، زه ګرځېدلی یم، هغه د شانګلی الهي تورغد نه واخله تر ټول پښتون بیلټ پرا دا ځوانان کې یاو یاو غوسوا چې هیڅ نه په پیدل را روانېږه. ته خپل ځان را رسوا، د ننګ میدان په خیبر کې دی، د ننګ په میدان کې به انشاءالله ورته ولاړ وو. ژوند دی په بېغیرته ژوند نه، په ټیټ سر ژوند نه، په خپله خاوره د ظلم جبر مخ ته داسې ټیټ سر ګرځېدلو نه. والله دا دا د ننګ میدان هغه یوه ګنټه ژوند څه دی، هغه په داسې بے ننګه ژوند درې زره کاله نه هم بهتره دی. په هغه کې تر دې هم زیات سکون دی. راشئ د یو مظلوم په ملګرتیا. زه چې د کام وطن د تحریک ملګرو ته ټولو ته وایم چې هغه ټول ځان ورسوي. د کام وطن عام چې څومره ځوانان دي، هغه خیبر ته ځان راورسوئ. دښمن تیاری درته نیولې ده، پښتانه ځوانان ګوري. زه هم کتل غواړم چې څومره یو. نو څومره هم ملګري دي، څومره هم د پښتون وطن زلمی دي چې هر چرته دي، خپل په خپله د هغه روانېږي او ځانونه د رسوي. ځان سره بستره هم، ځان سره د ضرورت سامان هم، د یوې دوې ورځې دومره چڼې او خوراک هم در سره راخلی، اوبو بوتلې. او نن چې دا کوم ظلم جبر د پښتون وطن د جرګې سره وشو، یقینا په تاریخ کې د پښتون سره ډېر ظلم شوی، په جرګو یې چا بریدونه نه دي کړي. دا د پښتونخوا پولیس وو چې هغه په تاریخ کې هغه کردار چې لا دښمن نه دی یاده کړی، هغه بدترینه هغه بدترین داغ دوی په خپله ټنډه باندې ووهلو چې دا کار به مونږ ورته وکړو. دښمن لا نه دی کړی تر اوسه پورې، په اوږدو کې د تاریخ دوی هغه وکړ. د هغې پر خلاف نن د ضلع خیبر چې کوم مشران وو، د کوکی خیلو مشران چې د نصیر په قیادت کې، ملک نصیر په قیادت کې څومره میړانه وکړه، دوی چې څومره هم د ضلع خیبر سیاسي مشران وو، کاندیډیټ وو، دغو ټولو د ټولو سیاسي پارټیانو مشران، تر هغې پورې چې ځوانانو ویل چې کله مونږ ډېر سخته راغله
بډای بډای مان دې د کورونا راوتلې هغه مالګي او وګو مونږ ته راپراولې د ټول خیبر مننه او سلام ورته کوو یقینا ډېر لوی میړانه نن دوی کړې ده ګراوند د دوی په کومک باندې تر اوسه پرې ساتلی شوی دی او اوس هم د ضلع خیبر مشان زمونږ د ملګرو سره په دې سپینو ګیرو باندې هلته ناست دي زینا د ننګ میدان کې ولاړ دی هغه او د خپل وطن هغه لوی تاریخ او لویه شمله یې برقراره ساتلې ده محترمو زه د پښتنو صحافیانو ډېره شکریا ادا کوم شکریا خو نشم دکله خو سلام درته کوم ولې پردي خلک خو نه یې پر دې خاوره د بدامنۍ تاسو هم شکر کې خو سلام درته کوم چې کوم ټول عمر څه کمای کړی و خو نن پښتنو صحافیانو اکثریت هیڅ کمای نه وکړه چې څومره یې هم دغې ظلم جبر کوریج کولی شو هغه دوی وکړو ډېر ډېر سلام درته کوم تاسو ټولو ته زه د ای ان پی حاجی غلام بلور زه د پښتونخوا ملي عوامي ګوند زه د سینیټر مشتاق د این ډی ایم د پیپلز پارټي او د پی ټی آی د هغو ایم این ای او ایم پی ای یا ورکر چې دوی د دغې ظلم پر خلاف غږ پورته کړ د هغو ټولو ته سلام کوم او یقینا دا فریضه هم زموږ شریکه وه خو البته د ننګ غیرت ته ضرور سلام ضرور کوو چې دوی په دې ورځ باندې خاموش نه وو بلکه چې هر څه وو خبره یې کوله د خیبر پښتونخوا حکومت ته هغه ته هم دا یو خاص ته چې تاسو چې څومره هم د دې روکتام کولای شي هغه وکړي ګنې پښتون وطن ځوانان چې کوم دي هغه بیا سبا تاسو نه هم پښتنه کوي چې داسې کېدل ستاسو کردار څه پاتې شو د دغې د تحفظ لپاره محترم ملګرو یقینا خبرې ډېرې کېدلی شي او دومره هغه خلک چې راتللی شي سوشل میډیا کم سے کم دا لاس ورځې اته ورځې دی دغه یوازې او یوازې د دې جرګې د پاره وکړوي د لاس اته ورځې او بیخي ټایم ورکړي دی هر څه ته د هر څه ته ټایم ورکړي خ کافی ټایم ورکړي او هر هغه څوک چې د دې په حمایت کې یا په دفاع کې خبره کوي هغه ته کوریج ورکړي چې څوک په مخالفت کې ولاړ دی هغه یعنی په یو با اخلاقه طریقه سره په یو اخلاقی طریقه سره دا هغه یعنی اوس لا شکنی و کچ دا کار ما کوي چې کوم بهر دی خطه کې د پښتنو نه اوټ خلکو هم چې بلوچ سمرا سماجی کارکون و د گلگیت بلتستان و تر الطاف حسین پورې سمرا هم خلکو نن ورځ د بربریت مخالفت کړی دا ټول مننه خدای دې تاسو ته آباد لري ځوانانو او د پښتنو مشانو د نږدې نه مو ډېر سره کتلی دي زه تقریبا ټولو سیمو او ضلعو ته هم درغلی یم یقینا دا اوس چې څومره هم دا دعوتنامې وشوې په هغه کې یو لږ څه ځایان پاتې وو چې په اخرو ورځو کې مسلسل دلته مونږ د یو داسې ماحول سره مخ وو چې حملې یو شی بل شی کوششونه کېدل نو د ملګرو زه خپل په دې کیسه کې نه یم خو ملګرو د احتیاط د وجه ځایونو ته نه ورسېدل کني مونږ چې کوم ځایونه پاتې وو هغو ته به مونږ په سوشل میډیا بیا هم د یو ویډیو په شکل کې پیغام ورکوو هغه به دوی یعنی زه امید لرم چې دوی به هغه پیغام رانه قبلوي زه به یو وفد هم جوړوم چې دوی ته ورشي چې کوم ځایونه پاتې دي څه مدارس پاتې وو څه زموږ سیاسي ګوندونه هم پاتې وو څه مشران پاتې وو پاړه چنار پاتې شوی وو رانه اراده مې دا پړه چنار خلکو ډېر غمونه هم کتلي چې هغې ته به هم دعوت ته میلاو شوله ورزو که موقع نه شوه میلاو د پړه چنار مشرانو ته زموږ له اړخه دعوت ته د شیراني صاحب دا سحکانیا د اکوړه خټک نه راواخله چې څومره مدارسو مشران دي دوو ته یا نور چې څومره هم وي دغو ټولو ته دلته د ثوابۍ چې کومه زموږ علما دي هغو ته داسې نور ځایونو کې یو څه چې پاتې وو کوم ځایان هغو ته به زموږ وفد رسېږي څه داسې زموږ نه پیشې هم پروفیشن هم پاتې وو هغو ته به هم وفد ورسېږي او ملګرو ته دا وایو چارته مو ډیټا را جمع ده هغه پیږیځی پکچر هم زنه وباسي په یو موبایل کې هغه موبایل خواندی کېدی چې هغه پروت وي چې هغه ورک نشي په ډیره ښه طریقه سره د ډیټا په دوه درې ځایونو کې په موبایلونو کې پکچر د ټولو نه وباسي چې هغه صرف پاتې شي
او بیا دغه زمون مرکزیت ته راورسوي. هم بله خبره دا ده چې دا چونکې ډېر غټ مصرف غواړي، دا درې ورځې هم او د دغې تیاری هم، د دې دپاره چې کوم خلک فنډ کوي هغه فنډ، یعنی ډېره خوشحالۍ خبره ده. زه د دنیا د یو چا نه هېڅ مرسته نه غواړم، هېڅ ضرورت یې نه ته، زما کام شته، زما خلک شته دی. یقینا د کام وطن هغه غټ خلک هم موږ سره مرسته نه کوي، د وطن د یو عام غریبو خلکو لاسو لاسو شالو شالو روپۍ باندې به هم د دغې وطن هر څه موږ پوره کوو. موږ په دنیا کې یو لوی ولس یو، موږ قطعاً هم یعنی نظر انداز کېدلی نه شو. موږ یو تاریخ لرو، انشاءالله په خپلو لاسونو باندې به دا بیرته ژوندی کوو، په خپلو وجودونو ارادو به دا بیرته ژوندی کوو. انشاءالله سبا پره به موږ چې کوم خلک ترو بینک اکاؤنٹ یعنی مدد کول غواړي، مرسته کول غواړي، موږ مرسته هر چا نه غواړو، څوک چې په خپل شو کول غواړي هغو ته یوازې وایو. خلک اعتراضونه کوي، ما مخکې هم ویلي وي چې دوی د ولس نه مرسته غواړي، چنده غواړي، فنډینګ غواړي، په هغه باندې یعنی دوی خپل پروګرامونه کوي. بالکل موږ دا حقیقت دی، ولې موږ د بل چا ایجنټان نه یو، نه د بل ځای نه موږ ته روپۍ راځي. موږ خپل ولسونه خپل سره، فنډینګ هم خپل سره کوو، محنت همت هم خپل سره کوو. نو خدای مطالبات لري، هغې دپاره به موږ یې اکاؤنټ هم اناؤنس کړو چې هغه ته به بیا زر تر زره ټول ملګري هغه چې څوک څومره مرسته کوي هغه به هم وشي. زه په آخر کې بیا دا خبره ریپیټ کوم چې دا کوم عمل حکومت شروع کړی دی، دا د بند کې سپیشل خیبر پښتونخوا پولیس. یو ځل بیا د پښتو یو پښتون په اس وایم چې کم از کم که څوک هم دا کار کول غواړي هغه ته ووایه چې خپل ورته راشه. په وردی کې د هغه خلک خپل راشي یا بغیر وردی دي هغه د خپل راشي، بیا موږ ګوره هغه ګوره. خو البته چې ته راشه هم هغه د پښتو ژبې نه موږ خو شرم درنه وکړو، البته تا تر اوسه پرې ونه کړو. هغو ته وایو هم چې تاسو د دې شي نه لاس واخلئ، کلار شئ، صوبایي حکومت ته هم د دې شي جانچ پړتال وکړي. دا هر څه چې کېږي د کلار کولو کې دی بھرپور کردار ادا کړي، لرې دې کړي، اعلان دې وکړي چې موږ دغو خلکو سره نه یو. او ورسره چې کومو خلکو یو کردار ادا کړی دی، نن داسې د دوی نه نور هم توقع لرو چې دوی به هر وخت داسې په ننګ او غیرت ولاړ وي، او چې څومره ملګري دي هغه د ځانونه راورسوي تر سبا پورې، چې نن شپاره روان شي تر سبا پورې یا سبا ورځ روان شي ماسپښینه پورې راورسیږي. ډېره مننه، خوشحال اوسئ، خدای مو آباد لره پښتنو، انشاءالله میدان دا هېڅ نه ګټو بای. ډېره مننه، خوشحال اوسئ.